کابل اجتماع ده د بهر برانډه ده همدا اوس دننه مسجد چې ده دننه مسجد کې مجمع زیاته ده استقبالیه ده اوز بلار شده اینه نه جماعت تا جماعت که با مجمع و گرو دا دویم چت مجمع ده دا دویم چت مجمع ده خواه دویم چت که بار او دننه جماعت کم ده دننه جماعت کم مجمع ده دا دننه دی جماعت دی دویم دا دی دویم چت مجمع ده بند بیو گورو دا اول چت ده دا خدمت والا دی او پاشان کوي دا معلم سیب رحمان ګل ده لیس مې اجتماع خپره کړې لیس انټرنیټ کې دا برای که دا بیوله گو دا دا اجتماع غلان دا زیده وزو دننه مسجد ته